रास्ते जो है तेरे दिल का रास्ता, जावरा तुझे देखूं मेरा है तुझसे कोई वास्ता, तुझसे कोई वास्ता। हेलो, हाँ मेरा हवाया कल बराजी था उसको इलियार आलम के नासम پلوشہ پل سینڈل غواڑی ہاگے پچھا کو چھو زما پسر دڑکو دی پلوشی مردار سر خو بزو گورما گورا غوی کنا ک دوسرا نغے نہ زب چچی جان تا فون ہو کما ز سو ہو کما اس یار میرا تخ پلم یری گیو مامی یری ار ہم سرا ملاو شوی تا اس پر ار ہمم نہ دیر اگلی ز نے ملاو شوی زرا زا رورا خبر وورا पेन मिलावी दीशी, थैंक यू। पदे टेबल बांधी, सुख पर आजी, प्लीज अखिले दावर के। जी। और दा। थैंक यू। सो वे आगे। राजी हागा। कल बर आजी, पमाना वक्त दे, चिजर रसम रसम नु सालगिरा बा शुरू शे वी। तवल अखबल प्रोग्राम खराब है, सिर्फ दहागा सैंडलो दा पारा। दुमरा पकराना में दामी ना दहागा सैंडलो दा पारा पेसिया खस्ती वी, उस दासी लाड़ा शम।
धारुष नाम कना। जरोरा जर कवा शरोरा شواده ارشنا مردارا دا چنن راشنو زما دلاسه بسم وهل خوري دروغ جنی سم نغت دروغ ویلی اغه کل سم غریب خو نو جوړه چوری واف پل خاون سره شاپینګ لروانه وا زما په وجه خو اغه بازار نم پاتشوا او دا اغه خواخي زما پتلو کم بدو غنل ماته چ کمی ورولی اغه په کلا بلا د دې جنی دلاسه زال ته داس شرمنده شوما چ تپوس مکوي چاچی جان اوبه اس کئی هغه بر اور اسی اس امی زی در تا ویم هغه کنا تب ولی وی تا ته سبت دا ما ته ویلی اوچت لا کنا خود دی خلینا بس رو باسی مو کنا چ چرته تلی دا جی چاچی جان هغه گاون کے خالا سره تلی دا پ دم نہ وڑا خبره سوک داس دروغ نہ وئی خبره نور صدا امی تاسو بالکل ٹھیک وئی ما تم داس ہکاری نہ نہ زرشتیا و ما نئی می خالا ورت ویلو چ بازار تو زنو ہا غلاڑلا میر ہا ما تو آیا چ چرت دلی گلی دا ما نہ دلی گلی ہا گا زبے ولی لے گما ز تاسو ل چے روڑما چے رستو جوڑا کا او آیا ما تا چکر سدے چرت تا خوب سنی کڑی نا چاچی جان زبا والے کو مدا سے لکا چزتا آنا پی جنما دوا حاج فون خونے دے راغلے نا تاسو زمانا بد گمانا کی گئی ما دا سے سم نشتا صفا صفا ہو آیا ماتا چی زما دا لیگلو نا پس تا دا سے سچا کرو چلو لو تالا سوک ملاقات لراغو کتا والا لارو ملاقات لا نا چاچی جان کورتا بسوک رازی ما کو سہار نو مشین لگو لے اس اس گھر شما تاسو پل وشی نہ تپو سکے او تو ولی ناستے دلتا زی ولی نا دو خگی خور پ انتظاریم سینڈل رانے نہ دیوڑی چکلا ہغا راشی نو الا بزما پ دی سینڈل کی بات تال تے سگ دعوت کی نہ پری دی سو زلاڑ شلا سینڈل لٹک دی خجی زما ما خاما پوری براش ممی چاچو جان Thank you.
لندن نه راشه ته دا چېرته یې ساروې ته چاچی جان درته کو سینه سره ناسته ده د ټریفک په طوفان کې نښتې وم او دلته دلته چې کوم طوفان راغلی دی هغې سره بسږې دا خو به حلکم خو چې تاسو بیوقوفي نه وي کړې دونی سا خپل سینډل به دې چولی وو که نه دا ټوله مسله دی دې سینډلو نه شوه ټوله لانجه وم داده خبر اوره نه یې مخه لادې پوه کړې وه که نه آ واو امی وی ورته دا راته وایې امی چېرته ده دننه ده زر کوه یا خدایا پلیز مانن بچکا یالا پلیز مینن بچکا پلیز مینن بچکا میرا ہاتھ ہے جوڑا کمالا وائش دز دروغ مطلب برات ہوے کم دروغ امی ما ہو ہز دروغ نہ دی ویلی تا تو خو الہام شویو د کل سوم د پینڈس تے دڑ ڈاکٹر ام ویلو او من دی ام لے گلو ا اگہ خو دروغ نو مسئلہ ہتو ہا نوسرا تے پف پل ہوا ہے چ سنگا مصلحت اغا تاسو کلسون خلانے خف شوی وے کنا زکہ ما تاسو تے دروغ وی چ تاسو دوان روغ ہوشی ک دروغ وے او دو خلکو پمنس کے روغ راشینو اغا دروغ دروغ نوی ہے زکہ لخ پش وی ام کلسوم نا تیرے شوی میاش کی چکل غفران بیل جینے کتا او تاسو تے خبرے کڑوی کلسوم خالا سون ورځو پوری خپاوا او هغه جنې دم نه موټه وا چې غیر نه ته پوسکو نو ما ته سپا سپا ویلې کلسوم خالا خو بدګمانه شوی وکنه ما زکه تاسو ته لې غلې تاسو په لې دوه بس نه حیران شوی وی او حیران شوی خو وا خود هغه خواخي هغه خو مال مازغه خوړو او کنه یو سوال درې درې پیری ته پوس کوي دماغ خراب کی انسان لا ډیره په ګرانه میتزان راخلاص کو مال خو په سر باندې دړکو ها او هو هو زغپل امیله اوس په سرمانه تیل لګم په یو من کې به در ٹھیک شي دادی تیل روړم او پری د بچي هغه چه جوړول لتلې دا چې چه اوس کم نه په پله بټیک شم ها او واه غفران بای را پر جنې چرته وکړه او هغه ویلې چې بل افه کې وزو ما یې زه لاړه بشم در سره ظاهر رات لړ خو به ور سره غواړي هغه بس پويږي او هلا ما به کله واپس راځي را بشي واپس دا غیل تزړه چرته لګي زکن را چه رو مڑا دادی چچی جان رو میڑا زی گورما خود خبر پانچے پا خول لکی ناسا زر روڑا پا سر میں درد دے میرہا روشنا سکے لیوانیش بسا آو لیوانیشو ما میرہا داغا پا لیدو منی زر لیوانیشو ما خرا تو ہے کنا چ سنگ دے ملاوش پہ ور سرا ملاوش وی بوم چ تا مت کول نوکڑ واپس تے نوم راغفتے تا تا پتا دے میرا اخ دونو کلے دونے ہنسم دے چ ہر یو کس پہ لیونی کیگی رشتیا رضا پناس تو خبر او سوایا چ سمرا کلے داغا آواز دا غین ڈیر زیاد ہستے دے آغا تا تا پتا دا داغا پ مکھ مت خپل جان ہس نے لگے دو زما زلو پ کاپو کی نہ رات لو دونو پ مشکل من جان میں کھورتا رو رسولو شکر دے کور تو خورا اور سی دیکھا نا میرا ماتا دا سخکاری چرتا دا فلم ہیرو ملاو شو ماتا چی نظر دی پی پریوزی نو بیا نظر اوڑی من بلخوا وا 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 ہگا الگ در نا پا یو نظر کے شاعرم جوڑا کڑلا چی تاغلی دلیو کنا تب ہم حیرا نشوی بی خنا تاغ تو ویل چی تماولی دلی نا آغا تما میسیج کو خزا تو وو رکنا تا تا پتا دا دا آغا دمرا غاٹ گاڑیو چی سمازلو امالتا پاتی شو I'm sorry زما په وجه ور سره ته ملاو نشوي خو ما بس کول بلوشه چې دا کنه به خیر اله دماغ خراب کړو یار ته ولې سوري کوي خو دې بلوشي لور سره بزو ګورما چا سره ملاوي دولت لې ورشنا باجی ستا کې دواله خو سره ملاوي دولت لې ما رښتیا رښتیا وایې ګوري امي ته بو ما که امي ته دوی نو اوس په دې کمرې نه بهر وباسم پوي شوي رښنا سو شو آپی پا دے سوال میں پوئی گیا کنا رازا کی سبا ٹیسٹ دے زما ندی کتاب کم دے زر اوڑا ما پا یو منٹ کی خو اول میں پا دے سوال پوئی گیا
نن اوبه ډېرې صفا ښکاري. کرم دا ته مې ویلي وو چې دا فلټر کچې اوبه صفایي. لوبه کوو؟ ولې نه. راځه، پوپو خو ته کمزورې. زه Not bad, not bad. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. او دغه ها ها ها. سر بھائی جان. Hi sportsman. Very nice. Very nice. So short. تاسو څنګه یې پپو؟ تاسو څنګه؟ ته لوبکه زه خو دې رسړی شو. تاسو لوبو کې کنه؟ نه نه زه ګورم. دنه خو لګو ګټه. ضرورا. او سر شرط ته لوي ته. او بھائی هغه یو دوست خواله ته لومه. او ما ته چوکدار ویلو چې تاره گاڑی ته پوس کړو. ما ته بده ویلو ما باپ. گاڑی نو بوتل اس خبر نه بھائی جان ما پخپل مینج کلا الگا دا کوم دوست استا شتا یو دوست سم ون سپیشل نو ملاقات ته وسرو کو دا کوم ملګری دستا اول خو ما چرته ذکر نه دی اور دې نه ته پپو تاسو خټول دوستان زمانه پیجنې او خو دا غلطی موږ مخ کې کړي وکنا مهرابا ما در ته ویلو چې په دې خیال ساته چې دې چا سره کینی پاسی پپو اٹس اوکے اس دی ډیر میچور شوی دی ته ټول دوستان زو ول نه پیژنم ټول سره ملاو شوی هر څه بالکل ټیک دی پپو کمال کوي تاسو سم ما ماشوم غنه زل وی شوی ما پپو اوس دل وی شوی دی تاسو صرف د دروازه فکر کوي ها ټیک ده ایکسکیوز می لو بدی پر خدا او چرته سي پپو ډیر ضروری پون دی پرګ ده مننه بھائی جان دا سه دوست پوی کنا چې رچا کال ډیر زیات ضروری وی دا تا ډیر زیات په سر خي جوړی دی همیشه د خپل زړه منی او د بل نوري پوپو دې به شک رچا نوري زه يم کنا وره دولا زم چا سره لګی هم او سوري او ری دلی می اوچ خپل خلک وا د خلاف وی نن می اوملی دا وا د خلاف نوی بس مجبور وی تاسو بادام اور دلی وی چه د حسن والا مجبوریانه زنجیر هم وی پدې کې د زلواله څه قصور دی چه د دې دند باران په بي صبر انتظار کوي صبر کولو والا د پاره انعام دی خو زه د دې دن منتظرم او مشران وی چې د صبر می واخ وغوي تاسو خو ډیر زیات پویې د خبرې تلته اوره سي زما خواهش خو ستاسو لته درسیدو دی چپ دې کې تاسو کامیاب شوه نو د خوشاله نه بمړ نشم که زما یقین راغی ها نو یقین در کول د پاره بز تاسو له سکوم بس یو ملاقات نو بیا کوړه راشه ملاقات په هم کو سو واکی کوړه خو سهول تاسو لیدلې منې ما نه صرف تاسو لیدلې بلکې خواه کړې مې یې خو زما په دې خبره یقین ناراضي چې زه تا لیدلې تاسو لیدونه پس ما ته احساس وشو چې تاسو هم هغه انسان یې چې کم سره ټوله ژوندۍ تیرولې شمه رښتیا وې مینا 100% رښتیا چې تاسو زړه سمره خدي تاسو دا غنډه ډیر زیات خې very charming very handsome مینا تاسو ډیر زیات تعریف کو مینا زه بس یو عام انسان يم څه خاص نه تاسو سمرا حاسیه دا مان ته پوسوکې ما ته تاسو هر حال کې قبول یې زما خو یقین نکېږي چې واقعي تاسو ما سره یقینو کې زړګیا هم داسې دي نو زخپل خپل کور ول استاسو کور ته دروسته شم ضرور زب استاسو د ټوله انتظار کوم Oh my God, I am so lucky. Sullivan,
مینه شوی خونه ای تا بسی که خوشبو کو ما خوشبو دی ندا خواخا خوشبو که که زمان دا وجلو تیاره میرها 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 بارم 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 زده آغا خواخا شو ماغا خپل کوروال زمان کورتا را لیگی رشتی لا رشتیا؟ او میرها زمان خو یکینم نرازی چه زدوم را لگی که دیشم یار ما ته زما دا خوبونه شهزاده ملاوی دو ولی دیخو پا زهور رزیم خوبونه لیده دا خلا بیامش پا دا پلوشی زری شیابیم یو دیر دیشن او کل امیر سڑی زما کورتا رشته دا پر رازی یکینن چی اغا بڑنوی اغم دا اکل دا دیخو دا بکواس کولو عدد تی یار زر زر رو دا کیگم الا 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 راکا زما سادر پلیز پلیز راکا وی راکا درتا ویم پما را پریو نزی پلیز تا بل را واخلا کنا یو خروشنا تا زما هر سیز ضرور اخلی वर्ष ददने ने नेवी रोड़ा औख पले सरगे बंदे का यार प्लीज राका रुकश तो वर्ष कना बल रवाला लेवा नहीं भाईजान ता सर खबर कुम वया भाईजान अगे हां ओकलो औ मुंगे खपल कोरता गुख्ती उज ढेर खुशाले ला खुद खुशाले खबर दा तो खवासे परेशान छे होवे آقا پو پو بم رضا کول غواړی یار دا کومه وی خبره ده زما غوی سره خبر او کما کله به خبره کې کته وې نو سپو سره خبر او کما خوده ټیم باغه و دی وی او دی ټیم را وی خول خه خبره نه ده تاسو یو کارو کې سبا سحر خبر او کې ټیک ده خبر او کوم دومره دادی رسدا بھائی جان تاسو ته خو پتا ده د خولی جن کو اس پتا نه لګی سو وخت م انکار کولی شي خان و دے مطلب دے چھ میرمن بے وفا ثابت اشوا نا بھائی جان دا سے ندا نو بیا سنگا دا تاسو اخ پھلے ہوئی نے کنا जोर आराम दास का वही बचे सफाया नहीं की गई अम्मी और तो स्कूल तो वाले नहीं तले अम्मी बाजीरा बांधने छुट्टी उखड़ा कमे खुशहाल है कि वे चे मिलमाना पर राज दी कम मिलमाना अम्मी पनाश्ते के बस अखरे सपा खकम हाँ दात तुम नख जिने सिंगशवे पैसे भी पकार भी अम्मी गिनी रोशना भी तो मतलब ना बगैर सकार कैसा ته د خپل خوله بنده کنو خبوی پوه شوې بس بس پلو کې جګړې ما شروع کوي ته به وېو کنه امی ما سوچ کولی چې زتلو نه مخې ستاسو دونه خدمتو کم چې ستاسو په زړه سرمان پاتې نشي ته روانه چرته سرګنې کرا ظاهره ده چې اوس تاسو ټول عمر ما خپل کور کې خو نشه کېنولې
کمس خرگانے کل روانے تو بس تاسو آو کے نو لاڑا بشما دا سب بکواس کے لگی ہے تو دا زان زان لرے سچا کر شروع کرے او ہو امی جس تاسو دا مرضی نہ بغیر یو قدم اچتو لہم گناہ گنم آو بس بے وقوف در نہ جوڑی اغم پٹو کو ٹوکو کی ہاں ماں تو پڑوں بیزل پتو لگی دا چتے زما ڈیرا تابے دار ہے اس تنس خون مکوے بس تاسو یو پیرا دا ارہم فیملی سر ملو شے اگی خپل فیملی والے زم کور تا رالی گیا تاسو کتل امی ما خو تاسو تمخ کی ویل چی دا بس نس کارنامہ کی خو تاسو تخکار کی دل نا بکواس بن کا او دا پونے اوچے تو کو باہر یو سا اللہ امی سنو خون مکی چی روشنا باجی وادی زخ بزن اسا میں دیر جامعے جوڑو ما تم پاس دلتنا پاسا زدلنا او تا کی نہ دلتا ماں تو گورا جی سوک دیار ہم پکما کو سکیو سی ہے علامی تا سو سوچم سنگو کو چیز دسے لارو کو سوال لکانو تب گیام واچو ما اور ہم ہو ڈیر مالدار دی صابری دا سکے تو تا تما ویلی جوس چوڑ کا دا چاٹ میں در تنو ویلی تا سو کو اڈو پا خبر نہ پوئے گئے پو بیا کو سر خبر پرے دادا الو چت کا دا او کینو راواخلا جوس چوڑ کا مکس فروٹ جوس چوڑ کا موڑے کھانا دے تا سو بس ناشتہ کوے پراٹے فرائیڈ ایگ آملیٹ آملیٹ ہاں صابری پراٹے میں پخی کا او آملیٹ ہوں پپو دا نمکین پرے دے تاسو د خواږو بندوبست وکړې کومه خوشاله کی زما شهزاده جنې خوخه کړې ده س کومه جنې خوخه کړې ده دا خو چې هغه کړه نار شه نو معلومات بوکې او خبره به په خوې غوړې خبره به په خو مس دومره سر ها اوس سوال خدا پیدا کیږي چې جنې دا سوک او کیسا دا کار پته لګول زما کار دی تاسو بس دا وعدے تیار ہو کے خود ارم وعدہ او سنگا کی دیشی ولی نشی کی دے پپو جنے خدا خیستم دا تاسو بخوا خاشی خا نو تاسو دوارو رونو جنے خوا خا کڑیوم دا او ما تا او سوائے دیر خا جان پوخا پشوا وردما صابرا آملیٹ کینسل پپو گورے خو خکڑے اغوا ما خو صرف اتفاق لی دلے وا استاد وعدہ نہ مخی دار ہم وعدہ سنگ کی دیشی پپو ز فی الحال وعدہ نہ کول غواڑم حسم دا وعدہ دی مورے سنبھالول ز پارا ما سارا وقت کم دے ٹک تا سنگ چستا مرضی دا خو ز اس ارحم ل وعدہ نہ شم کولی ولے وعدہ د ماشمان لو بینے دی میرا د جنے کور بتا پوس نہ کی چ الگ سکار کئی کنا سو خو چار خپل لو رمدا سی نور کئی کنا ستاسو اشارہ فائنانشل سیکورٹی بارے کدا اگر طرف تم میں اشارہ دا او تنور خبر بو ماغیل یقین ور کول پکاری چی دا غیلور بٹول چون نہ خوشحال وی سٹیبل بوی او آرام بے خوشحال ساتلی شی گورے پپو کما پوری چ خبر دا پیسو ٹکو دا نزدا ہر سے چالا گٹم ہر سے دا غدی او کما پوری چ یقین مر کو خبر دا نو تاسو یہ کنا تاسو بو سر خبر کوے پلوشی میرا شر دادا کچن کی بوی ہاں دا وای چې زکم ډریس واچوم دا والا یا دا والا ز ډیره کنفیوزیم چی اریو اچي
خدای ته پاره زما کپړو له نږدې ورنشي زرو کېګا ستنه هي کپړې دي ما سره بدمخې خبس هم وایې کنه زه خو بالکل نه پوهېږم چې سوا چوما تو بروشنا ته خو داسې لګیا یې لکه چې پړومبي ځل څوک کور ته راځي یاره د هغې کورواله خوړومبي ځل راځي زما کتولا زه خو به مرهم سره پړومبي ځل ملاوېږم پړومبي ځل را روان دی او شور دې داسې جوړ کړې لکه چې هغه جنج راولي جنج به م راشي ته سوځم یار زه به ولې سوځم زه خوشحاله یم تاله ها ووایه کنه چې کمې واچوما تا ته پته ده هغه ډېر پیسو والا خلک دي پته نشته د هغوی به مونږ خوښېږم او که نه الا ولې به یې نه خوښېږو ضرور به یې خوښېږو که تا هر څه واچول ښکلی به ښکاري ښه واوره دا یې واچوم او دا واچو دا څه کې ملمنوله فروټ چاټ جوړو ما ته پرېږده روشنا به یې جوړ کړي ورشه ځان زر تیار کړه غفران سره به ځې ته ولې زه چېرته ځم غفران سره کلثوم کړه نن د روشنا لیدو له څه خلک را روان دي زه نه غواړم چې ته د هغې مخې له راشي او بل څه خبره شي چاچی جان داسې هیڅ هم نشته روشنا زما خور ده بس ما وویل کنه چې ما سره به ډېر بحث نه کوې تیاری وکړه غفران به را روان وي چېرته تلو تیاری کیږي کلثوم دې کړه ځي مرها خو امی د مرها نه بغیر یوازې با زه میلمانه څنګه هینډل کوم ستا دوه خویندې شته که نه هغوی به ستا مدد وکړي او ها هغوی به هم پوه کړي چې د میلمنو مخامخ د راتلو ضرورت نشته خو امی د مرها نه بغیر څنګه ستا د مرها سره دومره ډېره مینه ده که نه نو خپل خاوند سره والا وعده وکړه بے وقوفي جینې خپل نصیب د بل په جولۍ کې اچول غواړي آو به کوم سره وعده والا خو مرها به ما سره وي روشنا ته ولې موډ خرابې ده هغوی که د هغې موډ خرابېږي نو خراب دي شي خو زما د ژوند دونه خمه موقع باندې زه ستا غیر موجودګي نشم برداشت کولی زه چېرته هم نه ځم راځه چې تیار شو راځه آو بس زر راځه ته صابری یا صابری جی بی بی جی کوم ځای ته ورسېده کرمداد هغه ته بیکرې سودا واغسته را روان دی ښه ده چې راشي که نه نو ورته وایي مټیانې په ګاډي کې کېده جی ټیک ده جی اموش ٹاکوایا س زیات نقصان خو نه شوی تر ټیک ټاک ته درځما درځما اوس بچو د خوښې مخ کې څه کولی شو صابرې یو منټ وروسته جی بی بی جی خزه تاسو سره بیا خبرې کوم ها ٹھیک شو د خدای په امان صابری کرمداد ته دی وی گاڑی کی ټول سامان کی ټول سامان کی خو دو داس یو کچ یارم تو وای زر کا نا وخت کی ها جی ٹھیک تا او هو آی ایم ویری سوری زو بتا سر لاړ نشم پاس وی میرا با څنګه بنه زی تو یو ایمرجنسی شوی دا دا ما تل ډیر ضروری دی او تاسو لاړ شه د چ فارغه شمه نو ولته بدر شمه څنګه ایمرجنسی سغورا تو وایا کنا د فیکٹری په اورخ باندې اور لګیدل دي ډیر خلک پکې زخمیان شوي دي زبال تزان رسوما یا خدای سه زانی نقصان خو نه دي شوی کنه نه د الله شکر دی اور مکړې شوی دي نو ته داسې وکړه چې شیرازی سپ ته کول وکړه هغه به هر څه سنبال کی ته موږ سره لاړ شه تاسو په دره په داسې موقع میډیا راشي دا ما ته موجود کی ضروری ده دا خو ته ټیک وی خو مهرابا ارحم بدا خبر ډیره زیاته محسوسه خبرم جذباتی دی هغه خفه کیږي به خو زه ورسره خپله خبره کوم زه زما د خدای په امان ټیک ده د خدای په امان راغې جی ټیک ده ټیک ده ته ځه
بچے بد اون منی خو تا تا پٹول خار کیوں دک کور ملاو شویو پو پو تاسو چی دا مینا سر ملاو شا ستاسو با دیر اخو خشی کتو وینو آغا با دیر اخو بی پو پو ڈاریک درشتی خبرو کے ٹیم مزا یکا وی ٹھیک تا امدا سی بکو ما کرمداد سامان روالا السلام علیکم وعلیکم السلام دار ہم دے ازے پپویم جی جی راضی کنا ام ساسو انتظار میں کھولو ہاں دا اس و رجی زما اسلام علیکم کشر لورو دا پلوشا السلام علیکم وعلیکم السلام جندے اسی دا سامان دے نہ کھلے دے جی او جی دا توست پارا مہربانی راضی کنا تاسو راضی معلوم دے رہا تھا گاڑے رو باسا کرو منگا دا سب تمیزی دا دچرتا بوزے ماتا چاچی جان روشنو روشنو چاچی جان روشنو چرتا بوزے ما چاچی جان روشنو روشنو روشنو